سلام او ستړي مشي بیا هم تاسو ښه راغلاست د آغاز روز خبرونه ته درنو لیدونکو لکه څنګه چې تاسو هم په جریان کې هستئ تر یو اوږده ځنډ وروسته د طالبانو او افغان حکومت مرکچي ډلې له یو بل سره ناستې او د افغان سولې په اړوندو مسایلو یې بحث او خبرې اترې ترسره کړې دي خو دا چې ژمنه پر دې هم باندې شوې ده چې تر اختر وروسته به دغه مذاکرات یو ځل بیا دوام مومي خو اساسي خبره دا ده چې دا مذاکراتو دوام چې له کله هم راپیل شوی دی څومره بدلونونه یا پرمختګونه د سولې دا خبرو په منځ کې راغلي دي غواړم په دې اړوندو مسایلو او همداراز د سولې دا خبرو د لوړو ژورو په تړاو باندې خپل بحث ته دوام ورکړم لا ښاغلي هدایت الله پاکتین د پانتون له استاد سره چې همدا شیبه په ژوندۍ بڼه له موږ سره وصل دی ښاغلی پاکتین سلام او وخت مو په خیر ستړي مشئ مننه کوم ښاغلی پاکتین غږ مې لرئ مننه کوم کور مو ودان ښاغلی پاکتین غواړم چې له یوه اوږده ځنډ وروسته د بین الافغاني مذاکراتو د سره پیل یا همداراز د هغه بندون ماتېدلو باندې ستاسې نظر له ځانه سره ولرم چې لاملونه څه بللی شو چې خبرې ځنډېږي او بیا له کابو یوې میاشتې یا دو میاشتې وروسته یو ځل ناسته ترسره کیږي خو دا چې ژمنه پر دې شوې ده چې تر اختر وروسته به هم دغه ناستې دوام مومي څومره ورته رښتیا هم خوشبیني موجوده ده لومړی خو دا د خبرو د ودرېدو لاملونه بېلابېل دي یو دا چې د سولې په برخه کې د افغان حکومت نه ژمنتیا موږ تاسو لومړی خو که د هیئت د ترکیب بڼه وګورو ډېر چې یوازېولو صلاحیت نه لري نو د صلاحیت دوی وایي چې صلاحیت باید له لوړو امریکایي ډلې سره وشي یا د دوی څخه لوړ پوړي چې هغه تصمیم نیولو صلاحیت ورسره ده نو دغه د خبرو درېدو لامل کېدای شي بل د افغانستان د سولې په تړاو د دې خبرو پیلېدو لپاره ډېرې تمې او توقعات شته دي یو دا چې له ډېر اوږد ځنډ وروسته دغه خبرې بیا پیلېږي او دلته د امریکایي ځواکونو د وتلو بهیر هم پیل شوی دی نو افغانستان بل انتخاب نه لري جګړه د حل لاره نه ده دا اوس ټولو ډلو منلې ده او ځینې تحرکات په افغانستان کې پیل شوي دي چې دا د افغانستان د راتلونکي لپاره ډېر د خطر زنګ ده نو دغه تحرکات دې ته لار هوارولی شي او دواړه لورو باندې هم فشار راتلی شي او هم بهرنیان هم فکر کوم له ښاغلي پاکتین سره مو په اړیکه کې ستونزه راولاړه شوې ده هڅه کوو تر څو ستونزه هواره کړو او د دوی نظر له ځانه سره ولرو افغان ولسمشر محمد اشرف غني د بهرنیو سرتیرو تر وتلو وروسته په هیواد کې د یوې کورنۍ جګړې د رامنځته کیدو څخه اندېښنه ښودلې ده ښاغلي غني د آلمان له شپیګل ورځپاڼې سره په مرکې کې ویلي چې د هغه او مرګ تر منځ د یوې مرمۍ واټن دی خلا هم ویره نه لري هغه وایي هر څومره چې د ناامنیو سناریو زیاتیږي په همدې اندازه تاوتریخوالي ته زمینه برابریږي ولسمشر غني د لومړي ځل لپاره وویل که د اوو زرو طالب بندیانو خوشي کیدل هیواد کې د سولې سبب کیږي دی چمتو دی چې دغه زندانیان له بنده خوشي کړي ولسمشر وایي چې نه د کودتا او نه هم د امریکا په واسطه واک ته رسیدلی او هیڅوک نشي کولی هغه له افغانستان نه تلو ته اړ کړي غواړم بیا هم ښاغلي پاکتین ته ور وګرځو پاکتین صاحب سلام بیا هم ښه راغلاست ویمه تاسو ته خو دا چې د بین الافغاني مذاکراتو د ځنډ یو دلیل تاسې دا په ګوته کړل چې باید واک هغه چا سره وي چې صلاحیت یې لري او بامسؤلیته وي چې امریکا یادونه مو وکړله خو اوسمهال دلته امریکا خپل ماموریت پای ته د رسولو په حال کې بللی دی او همداراز مذاکرات یوازې د افغانانو لورو تر منځ دي لا هم د دې باور نه دی پیدا شوی چې افغان حکومت خپلواکي لري او په خپلواکه توګه پرېکړې کولی شي چې طالبان د امریکا ته سترګې پر لاره وي له سل فیصده افغان حکومت دغه خپلواکي تر اوسه دا ډاډ نه دی ترلاسه کړی طالبانو چې افغان حکومت خپلواکي لري او د تصمیم نیولو صلاحیت له دوی سره وي
ځکه مونږ تاسو په تیرو کې هم ولیدل اوس هم چې ګورو چې د امریکا د فشار راوړلو طالبان دې ته اړ کړي دي چې امریکا ته مراجعه وکړي او د امریکا په لوري په افغان حکومت باندې فشار راوړي. نو او بله خبره دا ده په راتلونکي کې هم که مونږ چیرې د بهرنیانو د فشار شاهدان نه اوسېږو د افغان سولې په برخه کې مونږ دغسې یو خاص یو ځانګړی پرمختګ نه شو لیدلی. تاسو ولیدل چې دو څو ورځې وړاندې عبدالله محب ننګرهار ته سفر کړی و، هغه د خپل سفر په جریان کې د اوربند په درشل کې دغسې خبرې وکړلې چې هغه د سولې د روان بهیر د ټکنتوب په معنا وي او یعنی د جګړې اور ته لمن وهل و په داسې حالاتو کې. تاسو ګورئ نو له دې څخه ښکاري چې افغان حکومت او لوړ پوړي چارواکي د دې اراده نه لري چې زر هوکړه ترسره شي. دوی هغه اوس هم لنډه دمه تر دمې وروسته بیا هم راګرځو.